السلام علیکم گرانو قدر مند ملګرو د پروگرام کامن سنس سره زما د نننی پروگرام قربا واحد یوسف سے هله کوم گرانو ملګرو تاسو به روغ جوړ یې زموږ تیر پروگرامونو نه به هم تاسو خوند او مزه غسلې وي دا سات موجود یو په مردان خار سپورت کمپلیکس کې مونږ موجود یو او دل لکه وا گرانو بلګو نننې چې کوم پښتنه د کامن سنس نو هغه به چې کوم دې د خپل پښتنورونو نه با پښتو چې زموږ په پښتنورونو کې چې کوم دې د صحیح جواب ورکول ماده سومره ده سومره تکړه دي زموږ دغه ینګ سره چې کوم دې سومره تکړه دي په هغه کې به چې کوم دې دې سوال نه با پته لګي زموږ سره په نننې پروګرام کې زموږ سره سوال دی چې هغه کم یو سیس دی چخته اور لام خدای پاک اور کړی دي خو په سر باندې ګرځي دا د نن ورځې سوال زمونږ سره راځي ګران ملګرو چې دلته کې خپل ملګرو نه پښتنو خاجی ګران ملګرو دلته کې زمونږ سره یو رور موجود دی دغه سره خبرې ترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو خوګ دم زمالم شر دادا عمر علی نوم دې تاسو اداره ته کوم سره تعلق لري شیرین کوټوس شیرین کوټوس خطا څو غره کپلو کارخانو سره کوم تعلق لري ها تر ته اوس نوم دې دې سمي ولله او د کوم سره تعلق لري جی محمد پټک جی محمد آباد پټک جی پټک ها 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 او کار څه کوي جی بلډینګ کارو جی د کپڑے کاروبار کوي کپڑے کاروبار کوي په کپلو کې خلن سبا ګران مرګور پیسې ډیر زیات را کنه درس مالدار سړی راځره ملو شوی دکان نو خار کې دیم دا شیرین کوټو کې پاتې کیږي دا رښتیا چې په 15 سبا باندې جوړورو په 15 لس سره خرڅي نه جی بس میټریک پورې مې وکړ میټریک پورې مو کړو وړاندې ولې نه وای بس وړاندې څه دی جوړیږي نه تعلیم نہ انسانانو جوڑی افغانی اور جس عمرم تعلیم کو نہ دغه کپڑے کار ته مونږ راځو سن کریم او کری نه ملاوی کی دل تو کیا غټ ستا باندې هغه کنا کی بیا دوم نه نشتا هغه کی بیا چی کنا سوټ کی سل یا 500 یا یو نیم سل داسه پاتې شي ملګرو سل او 500 روپیا غوړ نه سبا ډیر شي دي تا دا سختاری جو وعده کړی دا کړه زموږ کزما مړاوی مړاوی ته جنه ملي کړه وعده سن نه کومه وعده کی با او جی اسو بکره یار یو وعده خلک پہلا نه کوي یار په دې حکومت کې زما په خیال یار یوم ګران نه کنه اجر ګران خو دی او شل را دم کړه را دم کړه را دم تبلیغ کیم کا وکنه کله کله بل نه بالکل صحیح اصل کې خبر ادار چې تعلیم چې نه دې لپاره نه کول په کار شي په دې ډیګری ملو شي ما دې جاب ملو شي ځکه تعلیم چې نه سبق اس هم پویا دا نو د پوی په خاطر باندې کم دې سبق ویل په کار دي مونږ چې کم سوال کړی ره سوال دار چې کم یو سیس دې چې خدای په ګور لخته هم ور کړی جاندار سیس دې خو په سر باندې ګرځي یار جی بده کې ورته پاتې راشه سرګې دې چنګا دې نه سر باندې ګرځي بانګ چې دا هو سوګې جی کی ولا ډیر ور کړی سر باندې ګرځي آ واو بانګ سر باندې خو دې وکړه دا سونان ګرځي اوره ها ها چې لکه مثال سیبري اوره بانګ سر ګرځي اوره او د شپې ګرځي پسر باندې ګرځي د شپې او د ورځې خبره نشته که شپې او ګورځي هو پسر باندې ګرځي نشته لک سوچ وکړه سوچ وکړه کو خو کینو کدا سه به نه آشنا سوال دی وکړه ډایرکټر سه وی ټایم ولا ورګه سوچ وکړه یار کینو کدا سوال لا سره به جواب نشته نو ما خو غا چې ګران عمر ګورو ما خو ته واځه غا سوال مو ته نور هم آسان ک پدې وجه باندې چخپې ول خدای بګ ډیره ورګړي او دې بیا م انسانان یادي کنه لک سوچ وکړه کی دې سه جواب رایا دې چې کی چې لک کوشش وکړه خو چې ته بیا د افغانستان سره تعلق لري نو افغانان خو یار بیا ډیر تکړه دي کوشش وکیا گانا کامن سے سوال لے دوں ینگس لگے تھا سو دمرا دمرا اور خوم نے جی یار تھا تو بتا دے اس کے اس سوال جواب پتہ نہیں یار سو ہے جی علی لا ماریا دے لگ پر مرو خپی نہیں کنا ہاں مرو بس میں مرو پسر گرز پواری گنا اپ اخیٹ گرز اخیٹ گرز سمجھ بلا دیکھینا دیکھینا لو کوشش وک کی دی سے جواب روزی بس خیر کہ نہیں جتا ستا سو پتہ نہیں ستا سوال کو بانک بیا بدرته وی بیا سدرته وی سدره مطلب باندې زندہ باد جی ګرانو قدر مند ملګرو داود نروزی پروگرام کامن سنس او چې دل دکی مونږه په مردان کې دغه ریکارډ کول دل دکی زموږ سره ډیرو ځوانانو ډیرو خپل خلکو چې کوم دې زموږ سره په دې پروگرام کې برخه واغستا خو څه هم جواب ټیک نه کا زه غواړم چې زموږه کم ینګسټر دی کم نیو کول له
نو هغې زه وایم چې خامخا چې لږ تیز وي، ځکه چې نن سبا خو تعلیم ډېر زیات تیز شوی دی، دا مشینی دور دی، په دې کې ډېر خلک تیز دی. څنګه چې ګاډي تیز دی نو دې ګاډو سره سره چې کوم دی انسانانو لم چې کوم دی دغه زه وایم تیزېدل پکار دي. د نننی پروګرام صحیح جواب چې کوم نو ګرانو ملګرو هغه وا سپګا، چې د انسان له خدای پاک د انسانانو په سرونو کې دغه سپګه ګرځي. خدای پاک ډېر خپې ورکړي خو زمونږ په سرونو کې ګرځي. د نننی سوال جواب چې کومونو هغه وو سپګه. د نور پروګرامونو لپاره ګرانو ملګرو تاسو ګوره ایم ټلویزیون. ما لره کې د نننی پروګرام سره اجازت. زه موحد یوسف زه زما سره په پروګرام باندې په سیټ باندې موجود دی عرفان الله عرفان. چرته چې مو سه روغ جوړ خوشاله بریالي اوسه. موږ په خپلو دعاګانو کې یاد لرې. د لوی الله پمان.